बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अव्वल खो क्रिकेट बोर्ड ने डेर मनने को पस से बदगा से सख्त हालात के से वतन के सर कम दियो बिया से शपगीज़ा टूर्नामेंट है मुदा दे वतन द पारा दे क्रिकेट रन द पारा डेर घट खबर द मनने को क्रिकेट बोर्ड ने और लोग भाली बस डेर खुशहाल है से पखपल वतन के बिया योजल शपगीज़ा की गई नो हर लोग भाले वत से एक्साइटेड द लेवल द वत से बस मिशन राशि और खपल कारकर्दगी बकी वखिया बिल्कुल मा खपल डेर ज्यादा आमदगी वत निवले व او هم داسې په فټنس کې بولینګ بیټینګ کې په صدرې وړو شوبو کې مهمه ده ګینه ولې ده ځوان لوبغاړو ته ډیر چانس ورکړل شوی دی موږ سره په ټیم کې زی ما کریم جنت دی نجات مسول دی او په دغه نوې سپینر بالر نور احمد لکنوال موږ سره دی او نور ټول ځوانان دي په داخلي لوبو کې خزلې دي دي ماشاءالله ډیره وکوي او ځوان لوبغاړان ده اوس به تاسو وایئ چې خپل ټیم صفات کوي زمونږ ماشاءالله بالینګ هم ډیر ښه ده سپینر بالران سره ښه دي فاست بالینګ اټیک هم ښه دی او بیټینګ کې ماشاءالله ډیر ښه پیاوړي بیټسمنان سره دي دواړه بیټینګ او بالینګ دواړه شوګي مخې مضبوطې دي ټول هغه خو بس د نړۍ یو سوپر سټار دی نو مس کوي ډیر هغه که ټیم موږ سره وای نو فار یو ټیم باندې به یو فریشر سه راشه دی خو بس انشاءالله خو دیو کې چې بل کال ته به راشي سه او انشاءالله او مس کوي ډیر زیات زیات خوشاله ما او ډیر غټ یو بو هغه باور باندې کړی دی نو دا ټول ټیم به زه مخ پر وړاندې بوزم انشاءالله نه انشاءالله پرشر خدا سے نستر زکه سے مونږ د دې پرشر لوبي کړی دی دا پرشر نه راوتی نو دا نو بیا اسانه دی راته په بیټینګ کې خو ماشاءالله دلته ما سه کوم پریکټس می چې خپل لوبغاړي ورول دي کلاس کلاس لوبغاړي را سره دي خو نوې دوبه د خپل را سره دی او ډیر امپرس کړم متاثر کړم ډیر بیټینګ یو ک او ور سره کریم جنت سه سه ټاپ بیټسمن دی د میلوټم اوندا سې د کواچا ډېر خمدل لري کې ډېر زبردست میچ وړاندې زی اوندا سې پرمان صفای را سره ده او په والین کې الحمدلله نجات مسعود را سره ده سې تازه تازه ملي لوبډل ده کې خبر پرفورمنس کوي نور احمد لکنوال ده او اوندا سې او سپین کې نور احمد یو ډول اني نور لیفټ مران دي مون ایران یې سول ډېر خبالې بالین کې نیو راغلي ځوانان دي او بس ختم هم دی ان شاء الله ان شاء الله موږ خو سل په صدو کې راغلی و نو اکثر ماته د ملګری و تا نیک نیم څه ده نو چمپیون بوي ده و ته به چمپیون کېږي نو ما ورته ان شاء الله بس سل